یار دا وایم چې دا 5th کلاس کې جیم شروع کړه او دا نتیجه ده اوس ورته وره وسګنا زه دا ماشومان سره پزما Thank you.
ملګرو بس روټي ار څه ختم شو اوس دا د کله خلای وو پلیټ نه یم روان یو کورلا پروګرام شته پروګرام یې ورته ولاړیو وړګي ول سی په کې ځکه نه چې کسان ولاړ دي کسان ولاړ دي موږ ورته ډیر خبره چې ویټ ورته کو I'm going to go to the house.